سلامونه ملګرو، زما د فیسبوک ملګرو، راځي چې نن د طالب جان طالب صاحب، یعنی که زما خوږ ملګري، نو یو څو ښکلې ښکلې غزلې او شعر داسې دي چې په تن نازکې په زړه سختې، الله شابه کنه ناوخته کېږي ونې بختې، الله شابه کنه ډېره زبردست ویښته سپینېږي وخت کمېږي ورسره غورځېږي زما د ژوند د دیوال خختې الله شابه کنه ډېر ښه د مخ دیدار د بس دیدار د آینې پرېږدوا پزان مینې د ګل رختې الله شابه کنه ډېر ښکلی یار او دا یو څو شعرونه دي فن او فنکار دي د یو بل سره تړلې رشتې فن چې ترې لرې کړې فنکار کې به موسه پاتې شي او نن د تخیر ډېرې ټپې خفه کزدن کومه وایم چې ځم در نه چې څه خو دې په زړه پاتې شي ډېر زبردست طالبا ولې د یو نوم د اورېدلو نه پس طالبا ولې دې په سترګو پاتې شي واو